ټیک ټاک خو زما تقریبا پېښور کې سټارټینګ کې ما سټارټ کړی و، ډېر کال یې وشو، بس تاسو تقریبا 15 شپږ کاله خو به زه یم چې کېږي د ټیک ټاک هم ورسره ما هم هغې ټایم کې سنګینګ هم سټارټ کړی و، خو بس دا و چې هغه شهرت په ټیک ټاک لږ زیات میلاو شو، خلکو ټیک ټاک هایلایټ کړی زیات و. پلیټفارم خو اوس د ټیک ټاک لایف دی، نو دی مونږ ګورو، دا خو بابا راغلی د پاکستان ته، خو دا خو زه یم چې دا بد شیز نه دی، دا ښه دی چې په ښه طریقې یوز کړې. ډاکټر صاحب ته پته ده چې یو پلیټفارم ته په ښه طریقې هم یوز کړې، نیګیټیو هم دی او پازیټیو هم دی، خو نن سبا خلک لږ دا کنځلې او دا شیزونه ډېر ترجیح کوي. نیگیټیو او پازیټیو دواړه کامنټس په ته کامنټ سیکشن کې پرېږدي. موږ سره دونه وخت وینه چې دا دونه اوږد به دا څوک په ډیلیټ کوي که نه، نو چې کم خلک ښه کامنټس کوي، بد کامنټس هم کوي، نو خلک دې هم چسکي علي موږ ته پروا نه رسي چې کم کس تا ته د خور د مور د تا کنځل کوي یا کنځل تا ته نه رسي، هغه خپل ځان ته رسي. نو زه دا ټولو ته هم دا ریکویسټ کوم کو په تاسو کم آرټسټ کم ټیک ټاکر په تا بد لګي، سمپلی تا سره آپشن دے بلاک کا. سوشل میڈیا پہ انڈر 18 بھی کافی لوگ ہیں، انڈر 16 بھی کافی لوگ ہیں، گاؤں میں بیٹھا ہوا ایک بچہ بھی ہے، ہر جگہ کا ایک بچہ ہے، فیمیلز بھی ہیں میلز بھی ہیں. سو لوگوں کو اتنا شعور نہیں ہوتا، ان کے منہ میں کچھ بھی آتا ہے وہ لکھ دیتے ہیں، ان کو کچھ سمجھ نہیں آتا ویڈیو بنا دیتے ہیں، مگر وہ آہستہ آہستہ دیکھا دیکھی جب ان کی گرومنگ ہوتی ہے تو وہ خود بخود بیٹرمنٹ کی طرف جاتے ہیں. سو اتنا زیادہ سیریس نہیں لینا چاہیے، اتنا ٹینشن نہیں لینا چاہیے. جتنے بھی ینگسٹرز ہیں آئی ول جسٹ ٹیل دیم کہ جو بھی کام کریں پبلک انٹرسٹ میں کریں. کتونکو کاشف عارف یم پېښور کې موجود یم، په یو داسې موقع موجود یم چېرته چې د سوشل میډیا ملګري راټول شي. ملګري په دې موقع راټول شوي دي چې د فیصل سلمان مروت چې د ټیک ټاک یو پیژندلی نوم دی، د هغه د سالګرې په موقع راټول شي. فیصل سلمان مروت دی سره به هم خبرې اترې کوو، او چې نور څومره د ټیک ټاک یا د سوشل میډیا پیژندلي خلک راغلي دي سره به هم خبرې اترې کوو. فیصل بھائی ډېره زیاته مننه. څه به وایي نن دا دومره کوشش مو کړی دی، د سوشل میډیا ملګري هم را جمع کړي دي، نو څه احساسات مو دي؟ السلام علیکم، ستاسو ډېره مننه د راتلو او ډېر شکریا ادا کوم، او ټول ملګري دا چې دا را یوځای شوي دي، دا د دې مینه محبت دی چې دونه تنګ وخت کې بلنې باندې دی راغلي دي، او ډېر خوشحال یم. بس یو نوی کال دی، یو سالګیره ده، نو سړی خوشحاله شي چې ملګرو سره یې سیلیبریټ کړي. او مینوال هم ډېره شکریا ادا کوم چې څوک په سوشل میډیا باندې پیغامات یې رالیږلي دي او نیکې هیلې هغه یې کړې دي موږ سره. ځکه لږه د دې موقع نه فایده واخلم. فیصل سلمان مروت د څومره وخت نه ټیک ټاک کوي؟ ټیک ټاک خو زما تقریبا پېښور کې سټارټینګ کې ما سټارټ کړی و، ډېر کال یې وشو، بس تاسو تقریبا 15 شپږ کاله خو به زه یم چې کېږي د ټیک ټاک هم ورسره ما هم هغې ټایم کې سنګینګ هم سټارټ کړی و، خو بس دا و چې هغه شهرت په ټیک ټاک لږ زیات میلاو شو، خلکو ټیک ټاک هایلایټ کړی زیات و، بس همدا دواړه چلیږي لګیا دي ورسره. مطلب تاسو چې ټیک ټاک کله راووتو په هغه ورځو کې ټیک ټاک ته راغلي؟ بالکل جی، ټیک ټاک بالکل لومړنی چې راوتی و هغه ټایم کې هم موږ سټارټ کړی و، بالکل هغه کې کې پی کې کې. څه به وایي زیات فینز مو زیات فالوورز مو د پاکستان نه دي یا د نور ملکونو؟ د افغانستان هم ډېر فالوورز دي، په هر ملک کې فالوورز دي، چې څونه خلک پښتانه دي او پښتو ژبه پیژني هغه ټول مینوال دي، او موږ ټول ډېر قدر عزت کوو او ډېر خوشحالېږو چې دا مینه موږ ته په یوټیوب په ټیک ټاک په سوشل میډیا ذریعې سره رالیږي. سوشل میډیا یو نوم درکو تاسو له، نو څه به وایي اوسني ځوانان چې کوم راځي ټیک ټاک ته راځي، تاسو خو د ډېر وخت نه دغه ټیک ټاک یا نور چې کوم سایټس دي دې سره تعلق ساتئ، اوس چې کوم ځوانان راځي آیا تاسو مطمئن یې چې دوی دغه پلیټفارمز چې دي دا په ښه طریقې سره استعمالوي؟ پلیټفارم خو اوس دا ټیک ټاک لایف دی، نو دی مونږ ګورو، دا خو بابا راغلی د پاکستان ته، خو دا خو زه یم چې دا بد شیز نه دی، دا ښه دی چې په ښه طریقې یوز کړې. ډاکټر صاحب ته پته ده چې یو پلیټفارم ته په ښه طریقې هم یوز کړې، نیګیټیو هم دی او پازیټیو هم دی، خو نن سبا خلک لږ دا کنځلې او دا شیزونه ډېر ترجیح کوي، حالانکه موږ اوسه پورې دا شانتې نه ولګر لینګویج یوز کوو په خپله، او نه بل ته ریکمنډ کوو چې هغه دې قسمه الفاظ یا دې قسمه ولګر ویډیو یا دا شانتې شیزونه کانټینټ جوړ کړي. په سوشل میډیا باندې خو نیګیټیو کمنټس هم زیات وي، د دغه نیګیټیو کمنټس تاسو ته هم کیږي که نه؟ نیگیټیو کامنټس خو دا دی وي چې چېرته خوالی هلته بدوالی که نه، د دغه نیګیټیو کمنټس نه تاسو انجوای کوئ که نه ډیلیټ کوئ بیا؟ نه داسې چل دی چې نیگیټیو او پازیټیو دواړه کامنټس په ته کامنټ سیکشن کې پرېږدي. موږ سره دونه وخت وینه چې دا دونه اوږد به دا څوک په ډیلیټ کوي که نه، نو چې کم خلک ښه کامنټس کوي بد کامنټس هم کوي، نو خلک دې هم چسکي علي موږ ته پروا نه رسي. ګوره دا پیغمبر علیه السلام ویلي دي، یو اسلامي پوینټ نه دا تاسو ته ویم،
وی چې کم کس تا ته د خور د مور د تا کنزل کې یا کنزل تا ته نه رسی هغه خپل ځان ته رسی. تاسو زما په خبره پوه شوئ کو تا ته څوک وایي خره بچې یا سپي بچې زمونږ پښتانه همدا 2 کمنټونه تا ته کوي موسټلی همدا کمنټس وي. نو دا چې کوم دی هغه خپل پلار او خپل رور او خپل مور دا مخاطب کوي. نو زه دا ټولو ته همدا ریکویسټ کوم کو په تاسو کم آرټسټ کم ټیک ټاکر پتا بد لګي سمپلی تاسو سره آپشن دی بلاک کې هیڅ ضرورت نشته چې خپل قبر درانه او کنزلې منزلې ورته کې مونږ خپل ډېر خلک نه دي خوښځې بلاک کم نو ما سره خو بلاک آپشن دی او ایګنور آپشن دی. نو دا زم چې ټولو نه ښه کار دا دی چې کول پکار دي نور تاسو ښه پوهیږئ په دې شي کې څومره پیسې به ګټي اندازتن د ټیک ټاک ټیک ټاک نه زه پیسې نه ګټم. ټیک ټاک نه دا دی چې مونږ ته ایډز راځي دا شانتې نور کافي ایکټیویټیز راځي پروموشنز راځي خو لایف زه کوم نه موسټلی پیسې په ټیک ټاک لایف کې دي او چې کوم دا مونږ ته ورکوټي ډېر دا برانډز او دا شوټس کوي نو بس دې نه لږ ډېرې راځي. زه بیسیکلی په دوبۍ کې ماډلینګ کوم ایز ا ماډل انفلوئنسر رجسټر یم او ایز ا سنگر رجسټرډ یم. نو زما ډېر کار په دوبۍ کې ماشاءالله ډېر ښه چلیږي. صحیح شو ډېر زیات مننه. کیا پیغام دینا چاہیں گے جو نوجوان آ رہے ٹک ٹاک کی طرف؟ بات اس طریقے سے ہے کہ وقت بدل گیا ہے. اٹس اے نیو ایرا اور یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے ڈیجیٹل زمانہ ہے تو سب سے پہلے تو ہم سب کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے اس چیز کو اور چاہے وہ ٹیلی ویژن ہو وہ تھیٹر ہو فلمز ہوں پالیٹکس ہو کوئی بھی جگہ ہو اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے ظاہری بات ہے سوشل میڈیا پہ انڈر 18 بھی کافی لوگ ہیں انڈر 16 بھی کافی لوگ ہیں گاؤں میں بیٹھا ہوا ایک بچہ بھی ہے ہر جگہ کا ایک بچہ ہے فیمیلز بھی ہیں میلز بھی ہیں. سو لوگوں کو اتنا شعور نہیں ہوتا ان کے منہ میں کچھ بھی آتا ہے وہ لکھ دیتے ہیں ان کو کچھ سمجھ نہیں آتا ویڈیو بنا دیتے ہیں مگر وہ آہستہ آہستہ دیکھا دیکھی جب ان کی گرومنگ ہوتی ہے تو وہ خود بخود بیٹرمنٹ کی طرف جاتے ہیں. سو اتنا زیادہ سیریس نہیں لینا چاہیے اتنا ٹینشن نہیں لینا چاہیے. جتنے بھی ینگسٹرز ہیں آئی ول جسٹ ٹیل دیم کہ جو بھی کام کریں پبلک انٹرسٹ میں کریں. مطلب جب آپ ویڈیو بنا رہے ہیں یا پکچر بنا رہے ہیں تو آپ یہ مت کریں کہ صرف اپنی شو منٹ کے لیے کریں. آپ یہ کریں کہ اس ایک ویڈیو سے آپ چینج کیا لے کر آئیں گے دیکھ کے کوئی لڑکا لڑکی کیا سیکھے گا. جب پبلک انٹرسٹ میں آپ کام کرتے ہیں گڈ کانٹینٹ دیتے ہیں وہ آٹومیٹکلی لوگ بھی اسے پسند کرتے ہیں آپ کی عزت بھی ہوتی ہے اور آپ کی سکسیس بھی اس میں ہوتی ہے. تس تو کامیابی آگے کے ملاوی گی. کیا کہیں گے یہ جو نئے نوجوان آ رہے ہیں آپ تو کافی عرصے سے ٹک ٹاک پہ یا سوشل میڈیا پہ یہ جو نئے ٹک ٹاک کوئی پروفیشن نہیں ٹک ٹاک کوئی پروفیشن نہیں ہے. ٹک ٹاک ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے جیسے ایک پولیٹیشین ہوتا ہے یا ایک ڈاکٹر ہوتا ہے ایک آرٹسٹ ہوتا ہے وہ کوئی ویڈیو بناتا ہے تو وہ ویڈیو یوٹیوب پہ بھی ڈال دیتا ہے ٹک ٹاک پہ بھی ڈال دیتا ہے انسٹا پہ بھی ڈال دیتا ہے تو وہ یوٹیوبر یا انسٹاگرامر یا ٹک ٹاکر تو نہیں ہوا نا. تو میں مثبت ایکٹیویٹیز کے لیے کیسے میں بائی پروفیشن جیسے ڈاکٹر ہوں ایکٹر ہوں تو میں اپنی ویڈیوز جب ڈالتا ہوں تو میں ٹک ٹاکر نہیں ہوں میں ایک ایکٹر ہوں ایک ڈاکٹر ہوں. اور جیسے عمران خان ہے وہ ایک پولیٹیشین ہے تو تمام سوشل میڈیا پہ موجود ہے. ایکٹیویٹیز کے حوالے سے یہی ہوگا کہ ٹک ٹاک کے اوپر میں وہی بات کروں گا کہ آپ پازیٹیو کانٹینٹ دیں جو کہ معاشرے میں کوئی نہ کوئی پازیٹیو چینج لے کے آئے. لیکن ظاہر بات ہے طرح انٹرٹینمنٹ بھی لوگوں کو چاہیے ہر چیز کو ہم بہت سیریس نہیں کر سکتے. کوئی کامیڈی بھی ہوتی ہے ایکٹنگ بھی ہوتی ہے اپنا ٹیلنٹ دکھائیں. کوئی ٹیلنٹ ہو جو سنگنگ ہے ایکٹنگ ہے وہ بھی آپ دکھا سکتے ہیں لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر سکتے ہیں اسپیچز بھی کر سکتے ہیں حالات حاضرہ پہ بھی بات کر سکتے ہیں. اور آپ کے پاس تو بے شمار اب تو آپ کو کسی اور کی ضرورت نہیں آپ کے پاس اپنا پلیٹ فارم ہے جس کے تھرو آپ لوگوں تک اپنا میسج پہنچا سکتے ہیں. بہت شکریہ.